ځان ساته د پردو خپل خیال بدل دے هر سړی تر خپل وسا بل تغل دے چې دی بدل سکیږي خو نکړي د بدکار انسان هر یو انسان مل دے سخت کې مې د ډاډ شنا ون لید پراه تا کې مې هر یو خنزیر خپل دے شک
اوس غمونا به زړګی کړي ورله نیمه او دغه وخت کې و زلمي دا شهزادګان او مشري وکړو دې کشر تا بیان نامیر او زما د مینې روره او بس د دې نه زړګی صبر کړه د کوره دانه واورا چې زمونږ زې دې رشوا او خپل مور زمونږ نشته دې مې رشوا او حسینا چرال را کړی څه نقصان نو عاقلانو دغه دواړه شهزادګانو نو کور ته نه راتل بهر به خوشحاله یوه ورځ شهزادګانو کو فټبال او دا پنډوس ته دې نه وردی د کور ته وزیر وی دی امیر مشری رور تا امیر راغے پپنڈوس پسیارا نو او میری مور چولی دلو پچشمان نو آہا غدم پشا زادہ شلا شکا او بازی بازی خج خیج نا لائقا ہے نوہا غصات کی شودہ خزا بے شورا ہے شازادہ یونی ولو بے قصورا او ددی خزی او پزڑا کی بد اختیارا او شازادہ یکڑو پکور کی رائی سارا شازادہ پزڑ صادق شوکڑ زورا او زان اخلاص کرو ددی خزی نبی پورا شاہزادہ چش د کور را بہر وزیر روری کد حال نہ خبر واپس چ بادشاہ را گد دربار اے مکر جن مکر جول کو سم دوار او خدای سنگ دامل در نہ پیدا دی شاوار دا خبری میر اختیار دی نو او مشر زوی دی ما تا اس واچا اولاس او زان مخلاص کرو پتا قطو او ردا باس نو دا مطل دا مشرانو دے اولا او کد خزو پوزی نو اے خور بغلو او چی بادشاہ شد دی حالا خبردار نو چاپیر سرنگار سیدلو یو انسان مشہور و دا سڑے پتور بانا راوی وائی ددنم غریب اللہو سخ قاتلو گناہ گار دا پاک اللہو تورا بان بادشاہ راو گختو در بارتا وحید گلاو سہران بشدی کارتا تورا بان تا بادشاہ داوی احوال دا زامن بزمادوا لکڑی حلال وخستال چہر سوالی دولت او درکو ما بیا استال دا ساتو او تورا بانوی بیغما او شد دینا اس مصری اکڑے او سو محمد حسینا دزان امان پا جہان غوڑا انسان شد
یما میخ پبریخ باندې چې پیخ شي او سلیخ دا ویخ نه لکه میخ راو باسینا دکان پټ راځه لاره یاره منګل بجما خان روډ بچا دکان او ته خبر کوم بچا دکان کې راځه چې ملایي مطلب لری زمون فقط لولو پورا باند پلار کلام ولستلو پیو شر باند بتا سکڑ مخلاص اور رب د پار رب زو کلم دا اخلاص او د دی زین دوار لار شه بل وطن تا او ز نقصان نر سو مستا سوتن تا م مہربان کلو پدی باند قدرت او دوار پری خود جاندی حق سات او شازاد گان تیرا روان شپ مزل او چی تیار شوا دغر سر تو خطن ستلی ڈیرو کی ناست دغر پستر کنا اے حق وشی چو سن را دی نظر کی مارو خوڑو وزیر او سامیانو چ سبا شکم زمان دامیر نا بزڑو نسی خبگان نو امیر وی وزیر ارو رچ پاسے گنو نو راو خطو منزل تا تیاری گا وزیر کل پاسے دے شپ آواز وزیر مار خوڑ لے او پوش پراز مول پوش چی خور لے بوی مارنو دے مل شو زکان کبھی گفتار زما سر سامان استاد دا پنشتا رو وزیر تے دعا اکلا دے خلاسا را روان شاق دینا سم دلاسا را روان شاق دینا دا میر حاغ کی گی چس لکوی پا تقدیر یو خاری تسامیانو رسین دشو پرو رو باندی غم بیلد شازادشو اور آوی مخی پقی سکی دا سوائی نو انسان کلوی بادشاہ کل گداوی او دغ خار تا شازادہ چش درونا او بادشاہ ملو ددی خار اور مضمونا
آشنا وینو نبیا زما د تخت د پاس په بادشاہ وی اولند دادا چې امیر هر تعمیر شو او واپسی زما یار را تا وزیر شنو نو د وزیر و اور په دا قسم بیان اور اخترلی و دې غر ته پاړو غانا او ناصافی شپد باندې نظر نو او د ژوند دی پشان پروت تا دتر او د ګلاب شان خيستا د سیر وانو یو پاړو بل خزاور سره وانو اخ زیور دا سړی د چا وجلې او ظالمانو د دې غر کې مرځولې چار سدے تو پکی لا رہے سر میرا بس آواز دیم
لکوم بیگالا او گیڈیر یما پخیر ٹبان دی موڑکا دبلا مقابلی تمخ جوڑکا وزیر لال دبلا حق میدان تا اے پدر زائی کی پکر خوکا بیان تنو او دا بلا چی دی میدان تکل رالا او دا وزیر شازاد خوارا با بلا کر آئی سارا نوا او سری بیلک دتلین ورل یارا یک دربان ہے روائے دورتا کلال کروسی گنو او دے بہر کم سو کی دار بیا پاتی کی گی شپشوتی رہے یاران چس باشنو او خبردار دی بلال چ بادشاہ شو نبا
بادشاہ وای دا بلا دا چا وجلی او سر پریکڑی دا میدان کی پری وطلی سو کی دار وای بیگا پی ماتا و کل کو پدی تورا دا بلا نمیسر بیل کو بادشاہ وی چ قابل دی نام او دی نام بل تا پشان نشت دے نیک نام کا نوی دار شما آدین نشتا پل زیادت با درنو آپست دی بت زماکری وزیری
جنې و دې هغې باندې شیدا و د هغې جنې نام و بی نظیرا تمامې خار کې هم دغه وقه جیرا لکه زرکه دواړه سترګې د دې سری وي دواړه شونډې په مثل چوارې وي تورې زلفې په سپین مخې زنګېدلې داسې نه وه هغه وخت کې بله ښکلې او یوه ورځ سوداګر وي وزیر زاده او د واده سلا دې ولې کړه اوږده نو نه یې کړو مجبوره بې نظیره کړه په ګوته ورته هورا نه بې نظیره یې وزیر لا وغوښتله او سمود پسې ډوله کې راوستله نو هغه خور کې به و هورا د جنت وزیر هم تنه سیوا په زینت او بې نظیره سوداګر چې ولیدله نو هغه د میغ شی خو د ګوګله او چې یو ځای شو دواړه کلا په پالنګ بې نظیرې وې حال وایا په دارنګ او ته د کوم وطن نه دلته یې راغلې ما خو زوی د سوداګر نه ولیدلې او ته خو زوی د سوداګر نی وور حال نو وزیر خپله قصه تیره کپل حال وزیر خلاص کړه قصه وا کمالی او بې نظیرې د زړه وکړه تسلی نو او سوداګر یې شو په مینه کې بندي نو هغه کېږي چې سلیک وي پتن دي او زړه کې وایي ما ورکړی او په دولت دی نو وزیر وجنم اوس په خپله او مې حاجت دی دی به مړ کړم دا به پاتې شي په کور کزړې نه وي بیا ساتم بې په زور او دوکه کېږي سوداګر محمد حسینا نو بندوبست کوي راوت د کوسینا یچینب شیطان سړی اوچت کی شرم تن ګوري حاجت بخبل کوي یا بخبل نصیب صبر پکار دے چې سوک جاته کلیر بحل تکی کوي نا نوراوی وای سوداګر راوتلو او بندوبست وزیر سادته جوړولو نو یو صندوق یې د لرګینا کړو تیار او چی سڑے پکی رات پدی مقدار نبلے جوڑ کر بیڑے حق زمان او تجارت لے پکی واچو سامان نبیا وزیر تی ویل وور پر زندہ او زچی لار شو تجارت نا عقل مندہ نو تجارت نا میں سامان پورا کرو ٹول او زچی لار شو دیر دولت با ٹول نو شازادے کرو دزان سر روان او ٹگی دتا جوڑ کری و شیطان او دوی چې دواړه په بیړه کې کېناستل درې ملګری او مانګي ورسره تلا نو دا بیړه ورلا هوکا په دریاب سوداګر د مرګ جوړ کړی دی حساب نه په دریاب کې دا بیړه کوي منزل دی وزیر ته سوداګر دا سی ویل او دی صندوق کې زوی سملا پارام نو شاهزاده وکړو یقین په دې کلام نو په صندوق کې سملاست وزیر زاده نو سوداګر ور پسې وال جرندا دا صندوق سوداګر ګرځو دریاب تا دی مانګی ته وی غوګونی سا جواب تا سوداګر وای مانګی تا چپ بیارتا دا مانګې شهران تک هنر تا سوداګر پرې د واپس روان شکور تا روان شکور تا اپ صندوق پس ورزم چې دې کوم لور تا وي دار شما او ورزم دې صندوق پس دې چا خو او د دریاب د برابر شپه او شا او دا شاخیت میں او ضرور وطن
خبره پورا کوزه کړه دماغ تا او دا صندوق په دینا کا کشي ساره باغ ته نه تللي و براغي مالیار او چې مالیار صندوق ناقه کې ولیده او توره شپه وه ورته دی خوشحالي ده او هغه ځای نه را په شا کړو ځان ته سما او په خپل کور یې کړو دننه هغه دما او جندرې ماته د صندوق را هغانه او دا مالیارو په زړګي باندې شادانه او د صندوق نه چې مالیار لرې کو سره او پکې پروت شاهزاده خولې بشره او دې مالیار چې هغه د موکه پوښتنه چا بل کړی صندوق کې شیرین ترا او شاهزاده وکړو مالیار ته دا گفتار او هغه ځای له مې بیا یو سپه تلوار او د دې ځای نه راله غوره هغه زوړ دی د دنیا د انسانانو مې زړه موړ دی یاد دیر کور بنو زما بار تا دا خبره شاهزاده وکړه مالیار تا پوزیشن جوړو منور د زنانو او تو بگار شم د دنیا د ناری نو د جامې د خزو اغوستې دې کور کې او شپه ورځ د بی نظیرې سوځي اور کې او وزیر پریږده سوداګر پسې روان شما نو اوس په حال د بی نظیرې سرګردان شما او سوداګر چې شو په کور کې ور دننه بی نظیرې د وزیرو کپ پوښتنه سوداګر ورکړو جواب په داسې شان او د هغه نامې اوزګار که دا جهان په دې کار که تخپۍ که خوشحاله پس د دې بشي زما د زړه دسماله نبی نظیره تاو را تاو شوله کمارو او چې په مرګې د وزیر کو خبردار او بې نظیرې وي غلط لرې دا خیال او ته شړې زه مثال لرم د شاله سوداګر وي بیا زه دې خرڅوم او د دې ملک نه دې پخپله رکوم او بې نظیرې وي دې کار ته یم تیاره او ستا به خزه په دنیا نه شم غداره سبا کبھی ماتا دو
زامل داغ سشلو نیک داتا بادشاہ خار کی نغارا او کدل برا او خبردار شد دیانا نا خبرا ندا خبرا رسیم داشل ہر لورتا او دا مالیار ہم آغا وقرا غفل کورتا جنے دا شرط دنی ولے پدا شال او دا زامنو دا جمواری داستال بیا مالیار تا شازادا اکڑا خبرا او قسما ترا معلوم دا دا سرا او تا بادشاہ کرا دی بی حال خبردار او زمالور باقی سٹو لکڑی زہار بٹیاران برا ولی ہم کلالانا او بل پخار کی چوسی گی پالو گال کس ٹول اب کوم ماس خطنا او دی کسانو کی جپری نگ دیو تنا ماس خطن شود کسی پا انتظار دی گیر چاپی رہا موارا ناس قطار دی نمالیا را اس طرفو رخ پللو را حل تکی ناست د خزو په دستور دمالیارا دمالیار لورګر چاپی را چې قتل نو قتل دا کسان هم واړه وډتل جنه وی چې قصه شروع کوما او دا کسی نمخ کی داس پویا وما او پا کسا کی بسوک نپریگ دم بارتا او دا غلور دا مالیار داوی سردارتا او پا کسا کی ببار نزیو بندا او دروازی تلگو لگوال جرندا دا غطول شرط لیو منل امیرا او پاکی سشورا روانا لکتیرا او دو زامنو دازی مور کلاب مور میری دلا سدوارا شبدنا دی زامنو تازیم شبد اختیارا یو سلی تے ہوا لکڑ مرگ دا پارا جندی پری خود حق دوارا قاتل او دا سوائی چی یو غر تو خطل او یو تریو خلو دغر پستر خامار او مشروری امیر لارت ناچار کشر اولی دغر کی پالو گانو او دہا گوی پدم بیاخش سامیانو Thank you.
شه چې باتلې په کوم لار وي. پاړوي شهزاده چې شوچت بټیار سره مقام شو او شور غوغا شو هغه خار کې چې ماخام شو د بټیار نه هغه دم وکړه پوښتنه یا په دې خلکو دا ماتم راغې د سنا بټیار وی دا د دې وجه غوغا دا او بنی آدم خوري د دې خار نه یو بلا دا شہزادہ وی بٹیار وو رہالو یو چرارا لو سروڑ پلحال چھ داخل کڑ موزگار دا دے بلانا عادت شوی دا پدوی چھ دا پخوانا نو غرز دا دے چھ بلا اکڑ ملدار نوڑا نو اس معلوم بستا وزیر توی سالارا او وزیر وی بہر اوزم حاجت دا پارا او اجازت کرا لرا کی نیک کردارا او دا حاجت دلا سڑی راغل متنگ در آزم آئی سار نیم اے ادرنگ نو بادشاہ وی پخپل زیکی کی نگلے او معلومی گی چیا جلد دیر آگلے او بادشاہ وی وای لوری دا ملیار او پوگو گلو می خلقشتا گفتار شپدارنگ لگو یار او دا شروع کلا کسا دا مال یار لورا اس با پتاو لگی دا روغ رنزورا دا بلائن چوا پس راغے دمار دا بڑخوا کی بیاو دا شپا قلار سوکی دار دا حالا ہوا لیو لی دلے ظالم ور پسی راغ اغل غلے او پودو یوا پنز گزارا یرے لو پزڑگی کی دا زارا بیا یولو دا غزین بھارتا او پیو زیکی کوارتا اور آغی پبیرتا سہر او مندو دکلی او کلال
او د هغه پی تر سره او زو جلال او په خپل کور کې دننه کړو مظلومه او نور بیان بری کلال توی معلومه او بیا کلال تباد شاوی هغه ساته آج جوان دیش مسافر کشو پات جار دیو رکشوی شہزادا بیا بادشاہ ورت ویل د مال یار دی مخ پوڑان دی می خبر کړه نیک شوری ها غلور د مال یار بیا کبھی کلام شہزادا پا وزیر پیخ شیو ما خام پتگے وزیر خپل کور تا کو دننا مل مستیا در کوم زدر لخاب منا او شاہزادہ بیا کوہی تکڑو گزار اے بادشاہ اس با وزیر خبردار بادشاہ وی اے وزیر شاہ بوایا مسافر شاہدہ زراتا او خایا وی دکان پتہ دل ردرا بازار خالد مارکیٹ دا بادشاہ دکان تے لسن نمبر فرمائش دے ست قیم اول محمد خیر ویس گلا ورا یخشا قربان بیا وزیر قصہ شروع کر مجبوری وانو سید لے تین نشیا میوا مرگ پارا شہزادہ میں او بوتلے اچھ کوئی تا میں او کور کی غرز دولے او دا کوئی نے آواز را کپ داشان اے وزیرہ تپ ماشا میرا بان او تچ سوائی حقیت یم تیار تر جندنا بستائم خدمتگار دکو ہی نہ میرا اس پوادا سودا گر بال میں خرچ کو شہزادہ او شہزادہ لڑ سودا گر سر روان شو بادشاہ ختم پدی زے کم بیان شو دمالیا لور تو بادشاہ بھی تیاری گا باقی پاتی کی سوایا روانی گا سودا گر شہزادہ بو تو زان سرا او لکا گل بو تا زبوستان سرا او دہا غصر طول غم تین جدا شو تجارت بائی کاؤ پا مشغولا شو سودا گر ورلوا دو کلو پا ملا او خبردار شد دی حال نازنینا نو بادشاہ ندے پوہو ما پا غرزا دزلگینا پا دل ریکلم مرزا سوداگر د جنه مینه کی مجنون شو دا سوچ لبے کول سر پزل گل شو مسافر لئی د مرگ جوړو بند کسما ته د معلوم بند په بند یو صندوقی ورل جوړ کو د لرگی دمر سخ بای سوک نوی پزلگی آغا دے کی سوداگر شراو چتا زبہر زمر آغلے دے حجتا بادشاہ وی غلے کی نفق لارا حال بوا اخلاصی دے لشی غدارا خبر نور دبی نظر شتمام
خاون دیکھو معلوم پدی انجام ها غدم دخپل زایا پاسی دلا او دو وزیر شاداد مخی ودری دلا او بی نظری وی جامی دخزو لرکا دتنیل سر جدا دا سودا گرکا او پجاما دا زنان وزیر زادو نا خبرا پدی زی کی هر بندو چی باچا شو خبردار پدی احوال صبر نکی دا ددنا یو مسقال تورا پور تکڑ باچا حغت سات پدی دوارو سخت راغ دا قیامت زری پریکل پخنجر تین سرونا او چی باچا میر خبر شو دا مزمونا سر شغست سوداگر پا ذوالفقار بلی سر دا وزیر لرکو پا تلوار دوار رونا شیو زی حق زمان پا دی زی باندی می ختم کو داستان ما کی سکل لا بیان مختصر او سید حضرت او پا کی خوکڑا نظر او دا باچا دکان تازه وی هر موسم آئے مجروح محمد حسین دا قاسم خیر دیوار حضرت گولا خیر دیوار حضرت گولا